تاسو با د فیسبوک آی ډی د همیشه د پاره څنګه ختموي کسا سره د بیم آی ډی وی اساس خپل آی ډی وی او تاسو ډیلیټ کول غواړي نو دغه طریقه به تاسو ته بدینانه نه ویډیو کې خیمه چې تاسو با د خپل فیسبوک آی ډی د همیشه د پاره څنګه ډیلیټ کوی نو که ویډیو مخه خوښه لازمی د ملګرو سره شیر کړئ که تاسو زموږ چینل نه وی سبسکرایب کړئ موجب اخمل افیشل چینل وسه سبسکرایب کړئ که دا ویډیو تاسو په فیسبوک پیج باندې کوئ زموږ د فیسبوک پیج وسه فالو کړئ ځکه چې موږ داسې خسته خسته ویډیوګانې د خپل فیسبوک پیج نه اپلوډ کوو نو زه د ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوم